السلام علیکم عزت منو دا علی شه مبارک ډیرو کسانو میسجونه کړل دي او وی چې نه دا رښتیا خبره ده چې علی شه زخه خوړل دي او مرشوي ده عزت منو دې معلومات نه مخه ستاسو ته یو کوټه ونت خاص نو تاسو کو چل زمون پدې چینل کې نه وي حتما د سه زمون اومدا چینل د سه سبسکرایب کړئ خو کې اوسه د ټن نشان و خا یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانی باندې دروځي عزت منو ډیر مینوالو دا غوښتن دا غوښتنه کړل ده چې مون ته د دې پوره معلوماته کا چې علی شه 007 رښتینو زهر خوړل دي او خلک وایي چې اوس یعنی مرشوي ده او څه پته یې نه لګي عزتمنه مونږ خپله د دې خبرې دوه ورځې په لټون کې وګرځېدلو چې یعنې دا خبره رښتیا ده چې علی شه 007 مرشوي ده او زهر یې خوړل دي عزتمنه مونږ د علی شه مور سره میلاو شو او وی مونږ ورسره ټول د خبرې او اترې وکړې مونږ ورته وویلې چې علی شه 007 د رښتینو یعنې زهر خوړلي وو او اوس مړه ده او کوچوان دی عزتمنه د علی شمو مونږ ته په جواب کې ویلې چې نه دا خبره مکمل دروغ ده ځکه چې علی شه خو زخر خوړلی او دا خبره رښتیا ده خو دا د مر خبره مکمل دروغ ده عزتمنه زخر د دغه د وجې نه خوړلو چې خلکو یې نه ډېر زیات سخته تنګه کړې وه چې نه تا واده کړی دی او د خپل خاوند نه یعنی خپه کور ته راغلې ده عزتمنه اوس دروغ ده ځکه چې د اختر نه دوه ورځې مخکې یعنی زخر خوړلی خو د هغې عزت ته زه علاج وشولو او په یوه ورځ کې د نن د ننه خپل کور ته داخله شوله یعنې اوس په خپل کور کې ناستې ده او داسې یوه پور بیګنډه ده چې یعنې دا مرشوې ده عزتمنو او مینهوالو علی شه 007 خو روغه جوړه ده زخر یې خوړلي و اوس یې علاج شوی دی او په خپل کور کې ناستې ده داسې څه خبره نشته دی چې وی نو تاسو سره به مونږ داسې نوې خبرې بیا شیر کړو د نوې معلومات دپاره سه زمونږ عمده چینل ته سه سبسکرایب کړئ خو هکې اوسه د ټلې نشان وخت ښا یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درلودل